زما عزتمندو د سنتو اهتمام پکار دی. لږ د خپل زندگی د نبی علیه الصلاۃ والسلام د سنتو نه منور کول پکار دی. قسم دې ډېرې فایدې په سنت اعمالو کې میلاوي دي. څلور فایدې خو ښکاره دي د سنت. څلور فایدې علما فرمایي چې کم سړی د سنتو اتباع کوي، د سنتو اهتمام کوي، څلور فایدې به الله تبارک وتعالی دله نغدي ورکوي. یو د نیکانو د صلحاو په زړه کې به الله تبارک وتعالی د محبت پیدا کوي، د نیکانو به د سره ډېر محبت وي. او یو د فساق فجارو بدعملو خلکو پر زړه کې به الله د رعب پیدا کوي، پر زړه کې به یره پیدا کوي چې څوک په همت نشي کولی چې دته خبره وکړي. او دریم الله تبارک وتعالی به د په رزق کې پراخي راولي، رزق به د پراخي. او څلورم نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي د په دین کې به الله تبارک وتعالی پختګي پیدا کی او د دین په مضبوط کې په دین اسلام باندې مضبوط ولاړی، قائم به ولاړی. نو زما عزتمنو د اهتمام پکار دی. لږ خپل زندګۍ ته وګورو. بعضې سنت اعمال داسې دي چې په هغې کې کړاو نشته، په هغې کې تکلیف نشته، هغه مونږ بغیر څه د تکلیف نه مونږ خپلولی شو. انشاءالله راتلونکي جمعه به د هغې علم کونته کې وضاحت وکړو. لکه د پاسېدل شو، کپړې اغوستل شوې، کپړې ویستل شوې، پیدار پخپو کول شو، جومات ته ننوتل شو، جومات نه وتل شو. دا داسې اعمال دي چې په دې موږ په اسانۍ په سنت عمل کولی شو. خو دا غواړي محبت، دا غواړي د نبي علیه الصلاۃ والسلام اطاعت. که زموږ د نبي علیه الصلاۃ والسلام سره محبت وي نو موږ به تپوس کوو چې کم کم سنت اعمال هغه د نبي علیه الصلاۃ والسلام موږ خپل کړو، چې یو سنت د ورځې ژوندي کوو، یو سنت. نو انشاءالله چې میاشت تېرېږي نو زموږ ټوله زندګي به د سنتو مطابق وي. الله دې د نبي علیه الصلاۃ والسلام د سنتو اهتمام را نصیب کړي. واخر دعوانا الحمدلله.